السلام علیکم ګرانو کتونکو په ډیره موده پس محفل را جوړ شوی دی او نن چې د چا د برکت دا محفل را جوړ شوی دی نو یو ملمه راغلی دی دی خو زمونږ وراره خو وي په امریکا کې او د امریکې نه راغلی دی نو چې څنګه راغی ما ته وی کاکا ما ته به دا سټوډیو ښې ده که چې دی خو 8 کاله پس راغی نو هغه دوران کې خو دا څیزونه موږ سره نه چې کله دې دلته واړه مو نو بیا ما د راشه تاسو به کښېنئ سو خبرې به مو کوي زما دا پروګرامونه هلته تاسو ګورئ لالونه چینل یا زما دا بل حاجي اسلم آفیشل دا تاسو ګورئ نو په دې هکله به راسره څو خبرې مو کوي او طاهرعالم روکیه ستړی مه شي په خیرونو بچو څنګه حال دی خیر دی ټیک ټاک لږ د کتونکو سره خپله پېژندګلي وکړه ته چېرته یې هلته څه کې او زموږ دا پروګرامونه ګورې نو په دې هکله د څو خبرې بس زه خو په امریکا کې اوسېږم په میریلینډ سټیټ کې اول ته مې خپل بزنس دی ریسټورانټ بس یې کې کار کوو بس ښه مزدار زندګي تېرېږي راتېرېږي څنګه هلته زموږ پروګرامونه تاسو ګورئ بالکل ولې نه خوند ترې اخلی ښه مزدار د څه تصور مو چې لاړ شم کلي ته نو بس هغه تاسو ته غرمه په خپله وموي چې پروګرام به کوو نو ښه مزدار زه خواهش مو ده چې مونږ دا وګورو نو خواهش خو دې پوره شو دا راته ووایه طاهرعالم چې هغه ځای کې په میریلینډ کې تاسو یې میریلینډ کې تاسو یې که نه نور د سره د وطن خلک پښتانه ملګري د سره شته او ډېر شته دی دا افغانان دي را سره د دې سرخانې یو څو کسان شته دی پېښور دی د دې اټک دی او دا کسان شته را سره څنګه هلته د مسلمانانو بیا خصوصا د پښتنو ژوند څنګه تېرېږي الحمدلله ښه مزدار تېرېږي څه مسله هېڅ مسله نشته دی زموږ دا خلک کله نا کله ګراني مراني کوي هلته خو نه کوي که نه نه هلته بیا سیده هلته بیا سیدي ها طاهرعالم دا دغه پرته ده باجه پرته ده پخوانی صحیح نو څه کوو ریکارډ اورئ بس ښه غوندې مزدار راته واوروئ چې دار چا په اواز وي چې دار چي صحیح صحیح ده مرګي راځئ ملګرو چې د طاهرعالم په خوښه باندې چې د امریکې نه راغلی دی دی به هلته بیا زموږ دا پروګرامونه ګوري او چې پکې دی شامل شو نو بیا خو پکې د موږ سره شراکتداري شوه نو هلته به ملګري وي پښتانه به وي او بیا به هغوی سره هم چې کوم دی دا زموږ څنګه چې موږ خلکو ته خواست کوو چې دا لینک شیر کوي سبسکرایب کوي موږ په دې خوشحالېږو که نه موږ تاسو دپاره پروګرامونه کوو او تاسو را سره دغه مرسته کوئ چې د دې زمونږ دا چینل چې دی د دې دا لینک یو بل سره شیر کوئ کمنټ راته کوئ دا کمنټ ډېر ضروري دی موږ په دې خوشحالېږو چې موږ یو کار وکړو چې خلک موږ له شاباشي دا کمنټس نور څه نه دي خو ډېر ښه به ولیکي ګډ به ولیکي که ښه نه نو هم راته ولیکه کمې زیاتې پکې نه هم راته په ګوته که غلطي پکې وي که نه خو لکه دا کار دی چې څه ناڅه راته خامخا لیکئ که نه ګوره موږ دونه خواري محنت کوو تاسو دپاره کوو راځئ چې دا یو نغمه وورو منو لګاولی هيا کدار اپی وستار بدو بادو خلوله زار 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 اسی غوټي بد مرګي بدی کوله لکه دو بچی پراته دي باغوی باندې د چا غاړه نیوي طاهرعالم څنګه سندرې خوند وکړو ډېره مزه وکړه دا چې ته مخکې د دې نه مخکې تا چې د باجه باندې سندره اورېدلې ده ما باجه په ډومې ځل صحیح غني را سره ناست دی او د ډېرې مودې نه دی په سوات کې وي او ما ته دا به د یو څه لوي چې لالا سوات ته راشه خو کله نه کله زه سوات ته لاړم شم خو دا خو نه یم د سره ټګي وکړم خو وخت مې له نه شي دا پیره که خیر سوات ته ځم نو ډومبې مېلمستیا به مې د غني سره وي ډېره مننه
بس موږ ستاسو د سټوډیو ته او دا چې وکتو مطلب دی کم دا د زوړ ثقافتي پروګرام او دا زاړه څیزونه مونږ باجي او دا کم ککوړي او کم مونږ دغه څه کړل نو مطلب دی ډېر زیات خوشحاله شو ډېر خوند مو د دې نه واخیستو. سوات کې څنګه پوزیشن نن سبا حالات سم دي خدي بالکل حالات فرست کلاس دي او جی کوم درس ولته موسیقي پروګرامونه خو کیږي بالکل کیږي ها بالکل راتلی شي پروګرام براله جوړ کی چې موږ ټنګ بالکل راتلی شي تاسو راخوا کې ته نږدې شته شته نو بس فرمایش دا دی چې بس د زوړ دغه غانا غونډه کې راغی یو زړه سندره دی هم د دې شابه په دې باجه ته غوما صحیح دی صحیح ډېر ته غوما کله پاره پای ته وګورم بس پدې راغی ها دا لکه دې کنه دې نه په بیا دا چې زه بوله شابه ورکوم نو ځکه چې دا په غیر د شابه نه کیږي. جی ملګرو داو د نن پروګرام چې یو دوه نغمې پکې مونږ تاسو ته په دې پخوانه د ککوړ په باجه باندې د طاهر علم او د غنی په فرمایش باندې وغولې تمه لرم چې د دې ملګري کم چې بهر دي هغه هم د دې پروګرام نه خوندونه اغسي او دلته چې کوم ملګري زموږ د پروګرامونو په شوق په مینه ګوري دا غیم یو جهان مننه او یو خاص ټول ملګرو ته دغه یو ځل بیا چې تاسو مهرباني وکړئ دا چینل سبسکرایب کړئ او ماته چې کوم دنو خه کمنټ راته وکړئ چې زموږ د زړګي خوشاله شي. نو تر بلې خبرونه د کیمرمن نجیب سره اجازه راکړئ د لوی الله په امان.